د نړۍ بشپړ غړیتوب ټولې لوبډلې په سیالیو بوخت دي، پرته له دوه لوبډلو څخه. دا دواړه لوبډلې کولی شي چې په خپل منځ کې یو سیریز ترسره کړي، څو دوی هم شلو نړیوال جام لپاره تیاریانې وکړي. که څه هم دا دواړه لوبډلې په یو ګروپ کې هم لوبیږي، خو د دوی لپاره به دا غوره وي تر څو شلو نړیوال جام وړاندې خپل منځ کې سیالۍ ترسره کړي، ځکه د دوی به آمادګي ترسره شي. له بل خوا به نورې لوبډلې دوی ته پیغور نه ورکوي چې یوازې تاسو دوه لوبډلې یاست چې شلو نړیوال جام را روان دی او هیڅ ډول سیالۍ نه لري. د انتظار شیبې مو پای ته رسوم. دا دواړه لوبډلې در پیژنم. د یوې لوبډلې نوم دی نیوزیلینډ کرکټ ملي لوبډله، بله لوبډله بیا د افغانستان کرکټ ملي لوبډله ده چې اوس مهال هیڅ ډول سیالۍ نه لري. د افغانستان کرکټ بورډ باندې غږ کوو تر څو ملي لوبډلې ته د نیوزیلینډ سره شل ورځې سیالۍ برابرې کړي چې شل ورځې نړیوال جام ته لوبغاړي آماده شي. د مارچ میاشت نه وروسته افغانستان کرکټ ملي لوبډلې هیڅ ډول سیالۍ نه دي ترسره کړي. یوه ملي لوبډله باید هره میاشت سیالۍ ترسره کړي، خو بدبختانه د افغانستان کرکټ ملي لوبډله دا څلور میاشتې کېږي پرته له سیالیو په خپل کور ناسته ده. دوه ځلې تمریاتي کیمپ ترسره کړلو خو هیڅ ډول سیالۍ ترسره نه کړلې. د افغانستان کرکټ ملي لوبډله که غواړي چې شل ورځې نړیوال جام کې ښې لاسته راوړنې ولري، دوی باید له شل ورځې نړیوال جام وړاندې له ځینو لوبډلې سره سیالۍ برابرې کړي. پخوا افغانستان کرکټ ملي لوبډلې به د ایرلینډ او زیمبابوې سره سیریزونه ترسره کول، خو بدبختانه اوس د ایرلینډ او زیمبابوې سره سیریزونه هم نه لرو. افغان کرکټ بورډ باندې غږ کوو تر څو ملي لوبډلې ته ډېرې سیالۍ په لاره واچوي تر څو افغان لوبغاړي شل ورځو لوبو ته ښه آماده شي.